Hello viewer, Assalamu alaikum. I'm Zahur Islam and you are watching me on my YouTube channel. So this is my second continuation lecture on BMR basal metabolic rate. لکه څنګه چې مونږ ویلو basal metabolic rate باندې به مونږ خبرې کوو نو په دې لیکچر کې به مونږ activity factor وایو لکه څنګه چې ما مخکې خبره کړې وه چې basal metabolic rate چې کوم دی دا ټوټلی ډیپینډ کوي په څه باندې ستا د بوډي اکټیویټیز باندې ډیپینډ کوي چې آیا ته په ریسټ کنډیشن کې او ستا وایټل فنکشنز چې کوم دی نو هغه مطلب دا دی مینټین وي یعنی ستا د هارت فنکشن ستا بلډ سرکولیشن ستا د برین چې ستا چې څومره وایټل فنکشن دی هغه مینټین وي اوس که پر ایگزامپل یو کس دی اف یو آر سیډنټري ته څه اکټیویټي نه کوي په ریسټ کنډیشن کې لیټل اور نو ایز ایکسرسایز نشته دی ټیک ده که نه نو د هغې لپاره طریقه کار دا دی که نه چې ستا کم بی ایم آر دی بیسل میټابولیک ریټ دی یعنی نمبر آف کیلوریز دی هغې ته به ته په 1.2 کې ضرب ورکړي ټیک ده دا به یاد ساتئ اف یو آر لایټلی اکټیو که ته داسې لایټ غوندې ایکسرسایز کې لکه لږ ټایم سپورټس لور کې ټیک ده که نه لایټ ایکسرسایز سپورټس 1 to 3 days پر ویک ټیک ده که نه نو لایټ ایکسرسایز کې د کیلوریز د لپاره طریقه دا ده چې ستا بی ایم آر چې کوم دی بیسل میټابولیک ریټ چې کوم دی ټیک ده یعنی بیسل میټابولیک ریټ چې کوم ستا راوځي نو دا د کیلوریز په بیس باندې راوځي ټیک ده که نه هغې له به ته په 1.375 کې ضرب ورکړې ټیک ده نو تا ته به دا کلیر شي ډیفینیټلی ته به چې کوم دی زیات کیلوریز استعمالې ایز کمپیر ټو سیډنټري لایف دغه شان که ته موډریټ اکټیو سپورټس ته کې 3 to 5 days پر ویک په حساب سره کې که نه نو بیا به چې کوم دی بیسل میټابولیک ریټ د هغې لپاره فارموله د بی ایم آر ملټیپلایډ بای 1.55 که چېرې ته ډېر زیات اکټیو ته ډېر زیات هارډ ایکسرسایز کې یعنی ته سپورټس له د 6 نه والا 7 days ا ویک کې نو د هغې لپاره فارموله بیا در کلکولیشن به دا کوو چې مونږ به بی ایم آر چې کم بی ایم آر ای زمونږه کم بی ایم آر چې کم فارمولې په ذریعه مونږ راایستې او ملټیپلایډ بای 1.725 ټیک ده جی اف یو آر ایکسټرا اکټیو ته بیخي هارډ ایکسرسایز کې که نه سپورټس او فزیکل جاب او د دې نه علاوه ټریننګز وغیره نو د هغې لپاره بیا فارموله ده بی ایم آر ملټیپلایډ بای 1.9 لکه زه تاسو ته لکه دا فردر کلیر کومه ګوره دلته ورکړي ټوټل کیلوریز نیډس پر ایگزامپل ټوټل کیلوریز تا ته مطلب دا دی چې یاره څومره پکار دي تا ته به اندازه لګي ګوره دا اوس دې نه اندازه ولګو چې یاره اف یو آر ان ریسټ کنډیشن ته بالکل بای پروت دی یو ځای نه بل ځای ته خوځې نه ته کمپلیټ په سیډنټري کنډیشن کې یې په ځای پروت دی ریسټ کې یې ټیک ده او یاره دا ډېر سمپل خبره ده چې کله سړی ایکسرسایز کوي د هغه بلډ سرکولیشن به ښه کېږي ټیک شوله د هغه د برین اکټیویټي به ښایي د هغه د هارټ اکټیویټي به برابري د هغه د کډني اکټیویټي به برابري نو که چېرې ته په ریسټ کنډیشن کې یو سیډنټري لایف ته تیرې نو بیا به د هغې لپاره ته څه چل کې ستا چې کم بی ایم آر دی بیسل میټابولیک ریټ دی ټیک ده نو ملټیپلایډ یور بی ایم آر ټیک شوله بی ایم آر یعنی د کیلوریز په بیس باندې ټیک ده که نه نو ته به خپل بی ایم آر چې کوم دی هغه به ملټیپلای کې ټیک ده بی ایم آر به څه کې هغه ملټیپلای یور بی ایم آر لکه فار ایگزامپل 1745 بای 1.2 ټیک ده لکه ګوره ما دلته مینشن کړي په دې ځای کې یعنې ستا چې کوم بی ایم آر دی لکه دا اوس تقریبا دی 1745 ټیک ده بی ایم آر چې کوم دی بیسل میټابولیک ریټ چې کوم دی نو دا اصل کې مونږه د هاورس په حساب سره راوباسو او دا چونکې د بی ایم آر مطلب دا دی چې نمبر آف کیلوریز چې کوم دی مونږ څومره استعمالو ټیک ده نو بی ایم آر بای یعنی دې ته به مونږ په 1.2 کې ضرب ورکړو دا څومره شو تقریبا 2094 نو دا زموږ سره څه شو this is the total number of calories you need in order to maintain your current weight ستا چې دا په دې ریسک کنډیشن کې ستا دا کم ویټ دی که نه ستا دا کم وزن دی نو د دې مینټین کولو دپاره ټیک شوله تا ته څومره نمبر آف کیلوریز پکار دي ستا وایټیلیټي ستا کم وایټل فنکشن دی هغه مینټین وي نو هغه څومره ده
تقریبا 2094 کیلوریز چې کم دی نو دا دومره انرژي تا ته پکار ده. اوس ډیفینیټلی که چېرې ته ایکسرسایز کې نو دا سیز چې کم دی دا 2094 دا به بره کېږي، مطلب دا به 2500 ته رسي یا به 3000 ته رسي یا به 4000 ته رسي. ټیک ده که نه؟ نو اصل کې زما د دې ویډیو جوړولو مقصد دا و چې زموږ سټوډنټس ته لږ ډېر د دې سیز متعلق آیډیا وشي او تاسو په دې باندې خپل کلکولیشنز وکړئ. دا فارمولاز دي، دا فارمولا باندې چې کوم دی تاسو 1 ټایم 10 ټایم 20 ټایم پریکټس وکړئ. ټیک ده؟ امید لرم چې تاسو ته به لږه ډېره آیډیا شوي او زه انشاءالله کوشش کوم زما نه څومره کېږي زه به انشاءالله دې باندې نورې هم ویډیوګانې ریکارډ کړم او دې نه علاوه انشاءالله نیکسټ لیکچر به زه په بی ایم آی باندې کوم چې باډي ماس انډیکس ته ویل کېږي. تھینک یو سو